بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم بیا هم تاسو ته خراغلاس ویم د خبرونو دوام ته لیدونکو لکه څنګه چې مو په خبرونو کې هم له تاسو سره شریک کړل دا چې د ایران چارواکي د افغانستان په سیاسي او امنیتي مسایلو باندې خپل ملاحظات لري او وقتاً فوقتاً په افغانستان کې د ټول شمول حکومت غوښتنه ترسره کوي او په دې وروستیو کې چې د افغان پولیساتو د ایران د پولیساتو ترمنځ هم شخړه رامنځته شوې وه هڅه پر دې راټوله وه تر څو له ډیپلوماتیکو لارو دغه شخړه هم هواره شي خو اوس مهال که موږ تاسې وګورو د افغانستان دغه دوه ګاونډي هیوادونه ایران او پاکستان وقتاً فوقتاً هڅه کوي تر څو د افغانستان په چارو کې لاسوهنه وکړي او د دوی دغو لاسوهنو مخنیوی هم په ډیری حکومتونو کې نه دی ترسره شوی خو اوس مهال چې اسلامي امارات واک ته راغلی او دوی بیا هم هڅه کوي تر څو په اسلامي امارات باندې هم یو لړ خپلې غوښتنې ومني یا هم د یوې فشار د وسیلې په توګه د ټول شموله حکومت مسله مطرح کړي په تیر کې هم د کډوالو مسله وه چې ګڼې ستونزې او ګڼې پوښتنې یې راولاړې کړې چې ایران ولې دغه راز برخوردونه او چلندونه ترسره کوي خو اوسمهال رښتیا هم ایران د څه په لټه کې دی د افغانستان تر شا آیا دې ته زمینه مساعده ده چې بالاخره د ایران غوښتنې د هم اسلامي امارات ومني یا دا چې نه باید په قاطعیت سره ځواب ورکړلی شي او د افغانستان په چارو کې د مداخلې اجازه په هیڅ صورت هیڅ هیواد ته ورنکړلی شي دا هغه څه دی چې غواړم نن پرې بحث ترسره کړم له خپل درون میلمه ښاغلي ډاکټر سید ذاکر شاه سادات د سیاسي چارو له کارپو سره چې همدا شېبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی سادات صاحب سلامونه او وخت مو په خیر ستړي مشئ سلامونه درناوی قدم روفی صاحب تاسو ته او ستاسو د پروګرام لیدونکو ته ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه مو منله ښاغلی سادات غواړم په لومړي سر کې که د ایران د افغانستان د ګاونډي د سیاستونو په تړاو ستاسو څخه یو څه واورو چې رښتیا هم دوی د افغانستان نه څه غواړي او د څه په لټه کې دي مننه قدم روفی صاحب لکه څنګه چې تاسې په خپله آګاه یاست او تاریخ د دې شاهد ده څه د پاسه څلور لسیزو را په دې خوا افغانستان کې مختلف لاسوهنې روانې دي او د دې لپاره شرایط برابر شوي دي د جګړې ناخوالو او زموږ د ناکاره سیاست مدارانو د ناپوهۍ له وجې موږ ته دا حالت په لاس راغلی ده یا دوی ته دا حالت په لاس راغلی خو موږ راتقل شوی دی چې د سیمې هیوادونه او په ځانګړې توګه دا دوه ګاونډیان چې تاسې هم یادونه وکړه ایران او پاکستان خپل د حد اندازې نه زیات سپینسترګي او تیری کوي د افغانستان په امورات کې دلته د افغانستان څو مجبوریتونه دي یو دا چې جغرافیایي موقعیت یې داسې راغلی چې د داسې بدو ګاونډیانو سره پریوتی دی له بلې خوا نه د افغانستان د مهاجرتونو لړۍ چې لا تر اوسه پورې روانه ده دا د هیواد هر دښمن او هر ګاونډ او هر بل بهرني هیواد ته دا لاسوند په لاس ورکړی دی چې ګواکې د دوی تبرګۍ لاسته عمومي او زموږ ریښې پرې ووهي په ځانګړې توګه زما اشاره هغو ډلو ټپلو او هغو افرادو ته ده چې د خپل د شخصي ګټو دپاره د هیواد او د ولس ملي ګټې تر پښو لاندې کوي او هغه خاطرې سره مخامخ کوي او د پردیو ارمانونه پوره کوي په دې وطن کې او د هغو دپاره کار کوي هم یې وطن ویجاړ کړ هم اوس د وطن شتمنۍ لوټ شول او هم د پردو دپاره بوختي کار کوي د دپاره چې یو پنځه ورځې دوی په قدرت کې پات شي یا باید د قدرت مسایل وي او یا باید د پیسو او د جیبونو ډکول مسایل نو تر ډیره بریده پورې دا دواړه ګاونډیان واقعا په ډېره سپینه سترګۍ په دې تیرو څلورو لسیزو کې څه د پاس څلورو لسیزو کې په افغانستان کې سخت لاسوهنې کړي دي او د خدای شکر دی چې حد اقل اوس مهال دا د یو ګاونډ خو لاس نیول شوی د هغې مخه خو نیول شوی خو خدای دې وکړي چې همداسې د دې بل ګاونډ شریر پاکستان یا روم د دوی هم مخنیوی وشي او لاسوهنه ته به اجازه ورکړي اوس مهال په بخښنې سره که چېرته وګورو وقتاً فوقتاً د دې مسلې یادونه ترسره شوې ده چې د افغانستان سوله او ثبات د سیمې په سوله او ثبات او د نړۍ په سوله او ثبات باندې مستقیمې اغیزې لري خو موږ تاسو په دغه څو لسیزو کې ولیدل چې
دغه اور چې په افغانستان کې د جګړې بل د یوازې قرباني افغانان دي. گاونډي هیوادونو له همدې فرصتونو څخه په استفادې ځانونه تر اټومي قدرتونو پورې هم ورسول. خو نن ورځ که چیرته رښتیا هم د افغانستان په سیاسي او امنیتي وضعیت باندې ایران اندېښنه څرګندوي، د دوی دغه اندېښنه تر ډېره له کوم اړخ څخه ده؟ دا چې رښتیا هم دغه ناامني به د دوی کورونو ته او د دوی هیوادونو ته هم ورسیږي، یا دا چې نه کله هم داسې کار نشي کیدلی بلکې دغه مسایل د فشار د وسیلې په توګه کاروي؟ له بده مرغه وایي څه غنم لانده او څه هم ژنده پڅه، دواړه امکانات شتون لري. او افغانستان د دې جوګه نه ده چې ګواکې په بل هیواد باندې تیری وکړي. او افغانستان هیڅکله هم دا کار خپل په ګاونډیانو باندې نه دی کړی، لیکن د تاریخ په اوږدو کې چې تاسو وینئ، خاص کر په دې آخره څه د پاسه یوې نیمې لسیزې کې، افغانان او افغانستان فقط خپل د دفاع او ژغورنې په خاطر دفاعي موضع لرله. او زه فکر کوم تر پایه پورې همداسې وه. ګاونډیان د هر موقع نه خپله ګټه پورته کړې ده. په ځانګړې توګه ما مخکې اشاره وکړه دې دواړو ته، چې هم د مالي لحاظه، هم د نظامي لحاظه، هم له سیاسي لحاظه د افغانستان تپل شوې جګړه د دو دپاره داسې شوه لکه یو غواور کوونکي شیدې چې هیڅ په اصطلاح نان استاپ یعنی نه ودرېدو، نه تم کېدونکی وو. او دوی هر یو له اقتصادي لحاظه او نظامي لحاظه داسې موقف غوره کړه چې اوس کولای شم چې ووایم ته په سیمه کې هیوادونه کې دا دواړه تقریبا زبر ځواک باندې بدل شوي دي، او په ډېره سپینه سترګۍ سره د افغانستان په اموراتو کې لاس وهنه کوي. دوی خپل خاص افراد روزلي دي، او دواړه هم له مذهبي نقطې نظره رقابت کې دي، هم له مالي نقطې نظره، هم سیاسي او هم جغرافیایي. او تر ډېره دېده پورې زموږ جغرافیا هم د دې دواړه دخوانه تر اغېزې لاندې ده، او تر خېټې لاندې کړی دي سره. او د بلې خوانه موږ هغه مجبوریتونه لرو چې په دواړو هیوادونو کې زموږ یو مهاجرین چې میلیونونه نه پورته اوړي، تقریبا د دریو میلیونو نه پورته په هر هیواد، دا زموږ بله مجبوریت ده. او د دغې مجبوریتونو د وجې نه اقتصادي ضعف چې په دننه افغانستان کې دی، ځینې خلک د مجبوریت هلته مخ دوی ته وړي د مهاجرت په توګه، او هغوی ته نه غلط استفاده کی، خپل د ګټو دپاره یې په سوریه کې استفاده کړه، خپل د ګټو دپاره یې په عراق کې استفاده کړه، افغانانو نه د فاطمینو ډلې جوړ کړې، همداسې پاکستان ترې اووه ډلې نورې جوړ کړې، بیا پسې چېسې طالبان وروزل شول، بیا طالبان پسې بیا وخت غواړم دا داعش ده، او دا نورې ډلې اوس را روان دي افغانستان ته. دا په مجموع کې زما اشاره دې لپاره دا وه چې زموږ دغه مجبوریتونو د دوی تبدیلي ته لاس ورکړی دی، او زموږ د ناپوهه سیاستوالو یا خودخوا سیاستوالو، او یا دې لپاره چې د یو ګوند یا یو حرکت قدرت په لاس کې وي، نو دغه حالات په افغانستان باندې تپل شوي دي. او خدای دې وکړي چې حد اقل په فعلي حالت کې طالبان ورونه هغه ترخه تجربه تکرار نه کړي چې په څه د پاسه څلور لسیزو کې افغانانو تپل شوي دي. افغان ولس ته باید رجوع وشي، د افغان ولس د اهلو کسانو د پوه کسانو نه مشوره واخیستل شي، او حد اقل دغه واټن چې اوس موجود دی د افغان دولت په حیث د طالبان او د ولس ترمنځ، دا واټن باید ورک کړی شي او کار اهل کار ته وسپارل شي. په همدې هیله ښاغلی سادات، اوس مهال که چېرته موږ تاسې په سیاسي مسایلو کې وګورو چې یو عامه اصطلاح ده چې د دښمن ښه دوست کیدلی شي، اوس مهال که امریکا زموږ دښمنه ده نو د ایران هم یو دښمن بللی شو. په دوی باندې کلونه خپل بندیزونه جاری وساتل، خو موږ تاسې اوس ولیدل چې امریکا په افغانستان کې مات شلله، د دوی له ماتې سره چې په افغانستان کې اسلامي امارات واک ته رسیږي، دغه روابط د افغانستان او ایران ترمنځ یو ترینګلی حالت ته دننه کیږي. یعنی دلته سم وضعیت مدیریت نه کړلی شو، موږ تاسې کې ضعف موجود و، یا دا چې نه دلته ایران د خپلو ګټو لپاره هر هغه څه کوي چې څه یې په وس کې وي؟ په ټوله کې د امریکې دغه لوبه یا دوه مخه لوبه او یا دغه نازواني چې د افغانستان سره وکړه، دا د دې لامل شوی دی چې
خامخا دا گوانډیان په دې سپینسترګي کولای شي لاسوهنی وکړي. او په سیاست کې هم چې تاسو ویلې منافع او مسالې مطرح دي، نو خامخا د هر دښمن موقتا ستاسو دوست کیدای شي. خو زه بیا داسې فکر کوم چې که افغانستان په دې اوسنۍ حالت کې کمبل جګړې سره ښکیل نه شي او هیڅ یو ګاونډ سره په دې وخت کې جګړو میدان ته لاړ نه شي، دا به د افغانستان او د افغانانو په خیر وي. او مصلحتي لارې شتون لري، ډیپلوماسۍ لارې شتون لري، مختلف نړیوال فشارونه شتون لري. طالبان دې کوشش وکړي چې لومړي قدم کې د هوښیارۍ نه کار واخلي، د ډیپلوماسۍ لاره دې غوره کړي، نړیوال دې ته پام واړوي، نړیوال سازمان شتون لري. او تر ټولو مهم دا چې طالبان دې په دې وتوانېږي چې خپل د ولس نه مشروعیت ترلاسه کړي، تر څو وشي کولی نړیوال مشروعیت ترلاسه کړي، او د هغې په رڼا کې دی وشي کولی چې حد اقل په دې هیوادونو باندې فشارونه اضافه کړي او دوی د دې لاسوهنه نه حد اقل تم کړي. یعنی افغانستان اوس په دې موقع کې نه ده چې کمبلې جګړې ته لاړ شي، او نه باید دا مجال بهرني زبرځواکو ته یا د سیمې هیوادونو ته ورکړل شي چې افغانستان خدای مکړه په دویم سوریه باندې بدله کړي. بله، خو نن ورځ چې ایران د افغانستان په سیاسي او امنیتي وضعیت باندې خپل اندېښنه څرګندوي، آیا دوی په دې باور بللی شو چې رښتیا هم په افغانستان کې د یو باثباته نظام رامنځته شي، تر څو دغه اندېښنې دې هم ځواب شوي اوسي، نه د ایران، نه پاکستان او نه کوم بل ګاونډی هیواد د ترې اندېښنه ولري؟ آیا په ګډه دغسې یو ګام ترسره شوی دی چې د ترهګرۍ په وړاندې ترسره شي، چې نه دې دغه سیمه ناامنه شي او نه دې هم نړۍ لپاره په یو ګواښ بدله شي؟ دا تر ډېره بریده پورې د طالب مشرانو د هوښیارۍ پورې تړاو لري چې څو نظر کولی شي دا خپل د تحریک او د ولس ترمنځ د دې واټن له منځه وړلو کې اقدام کوي. او د یعنی د هوښیارو صادقو او پاکو افغانانو نه ګټه اخلي، او په مختلفو اموراتو کې دوی تنظیمیږي او د امورات د دوی په لاس کې ورکول کېږي، تر څو وکولی شو چې افغانستان بې طرفي وساتو او افغانستان د پرمختګ لپاره او د ښه اړیکو لپاره په سیمه کې او په نړۍ کې عملي ګامونه پیل شي. دا لومړی قدم دی، او بغیر د هغې یو څه چې بیخي روښانه دغه دا ده چې هر هغه چا ته په رقابت کې چې شرایط برابر شوي او حالات ورته په لاس ورغلي هغه نه استفاده کړي، او په ځانګړې توګه دا دواړه ګاونډیانو په افغانستان کې. او د دوی په راس کې تاسو وګورئ چې په کم نامې باندې چې هر زبرځواک دې هیواد ته راغلی، دې هیواد او دې ولس سره یې څه کړي، د کم شعار تر نامې لاندې رادمله شوي دي، او بیا یې څه کړي. بیا په دې هیواد کې خاصه شتون نه درلوده، که چیرې ظالمې د ترورستانو، که چیرې ظالمې د دغه کسانو چې امریکایان په کوم پلمه باندې 20 کاله مخکې افغانستان ته یرغل وکړ، لیکن افغانستان کې کور په کور، کلی په کلی دا کور وران کړ. خو هېڅکله یې داسې ونه کړو چې د ډیورنډ کرښې اغاړې ته او یا د ایران د سرحداتو اغاړې ته اسیزي ته په اصطلاح دی خپل حملات شروع کړي، چېرته چې دته ښکاري او د سپوږمکۍ له لارې دوی ستنه په ځمکه لیدلی شي. آیا دوی دا د دوه یا فرقو دا د ترورستانو ځالې په پاکستان کې دننه او په ایران کې دننه نشو کتلی، نشو کولی چې دوی مخنیوی وکړي؟ مختلف لاملونه ورته وو چې دوی په خپله هم دا جګړه په یو شکل دا اشکال اوږده کړه. او زه اوس هم دا ویره لرم چې ګواکې یو ځل بیا دا شرارت به د ډېرو اوچتو نورو ملکونو په لاس کې وي، او ګواکې داسې شرایط برابروي په افغانستان کې چې د ایران او یا د روسیې هیوادونو هم پښه را وکاږي جګړې ته، او خدای مکړه یو ځل بیا افغانستان د یوې بلې ویرانۍ او بربادۍ خواته بوزي سره. زه فکر کوم چې بیا وایم، تکرارم وایم، چې هیڅ وخت د دې شرایط باید هیچا ته ور نه کړی شي، او په ځانګړې توګه د دوه ملکونو ته، ایران او پاکستان ته، افغانان باید متحد پاتې شي او خپل د ګټو سره ژمن پاتې شي. بله ښاغلی سادات، اوس مهال چې له ایران او پاکستان سره موږ تاسې د اوبو مسله هم تر دې دمه لاینحاله بللی شو، دوی په ډېره پیمانه باندې په دغه برخه کې د اوبو غوښتونکي دي، خو که چېرته په افغانستان کې یو باثباته نظام وي، طبعا د دې مسلې حساب او کتاب ورسره ترسره کیږي. نه باثباته نظام غواړي چې د دوی په وړاندې به په دې برخه کې ګام پورته کړي.
او نه هم په افغانستان کې بد اقتصادي وضعیت زغملی شي. څنګه کیدلی شي چې رښتیا هم موږ تاسې د خپلو ګاونډیانو قناعتونه ترلاسه کړو، دوی ته یو ډاډ ورکړو چې باثباته افغانستان د تاسو په زیان نه بلکې نه یوازې ستاسې په ګټه بلکې د سیمې په ګټه هم تمامیدلی شي. دغه قناعتونه څنګه فراهم کیدلی شي؟ دوی په دې ډېر ښه پوهېږي چې باثباته افغانستان نه یوازې د افغانستان په ګټه بلکې د دوی په ګټه او د ټولې نړۍ په ګټه ده، او افغانستان کیدای شي چې د یو واقعي څلورلارې او پل په حیث د سیمې هېوادونو ته واقعي شي. همداسې موقعیت هم افغانستان لري چې دا سیمه به د اقتصادي نظره واقعا یو پیاوړی سیمه وي، نه یوازې افغانستان بلکې دا ټول هېوادونه، او اسانتیاوې به ټول انسانانو ته دلته برابره شي. لیکن د دوی په سر کې هم خامخا نور زبرځواک شته دي، لکه کوم چې تصمیمونه نیسي دلته، او په سیمه کې نظامونه ړنګوي، په سیمه کې جمهوري ریاستونه ړنګوي، په ځای څوک راولي. او په لنډ وخت کې تاسې وکتل چې په افغانستان باندې کوم حالت چې وتپل شو، دا هم د زبرځواک په لاسته راوړنه وه. او اوس په څنګ کې ګاونډ کې دغه کوم حالت چې په پاکستان کې راوستل شو، دا عملا تاسې ولیدل. یعنی زبرځواک خپل د ګټو دپاره تر هڅه تېروي. خو دا بیا هم وایم چې افغانانو او د افغانانو هوښیاري او د افغانانو د سیاستمدارانو هوښیاري پورې، مسؤلیت پورې تړاو لري چې څومره دوی کولی شي حداقل د سیمې هېوادونه او د نړۍ هېوادونو سره دا مراوده د نړیوال قوانینو تر چوکاټ لاندې وساتي، او افغانستان له دې حالته وژغوري. د هر شي دپاره قوانین شته. په نړیوال قوانینو کې د اوبو د مراودې او د ګاونډیتوب د مراودې ټول شرایط واضح دي. بناءً د هغې نړیوالو قوانینو په رڼا کې موږ کولی شو چې د دواړو ګاونډیانو سره هم د اوبو او هم خپل ارضي مسایلو ستونزې سره حل. دا دې ته یعنی ضرورت نشته چې موږ لاس معاشې ته یوسو او لاس په ټوپک شو او یو ځل بیا د وینې سیلابونه په داسې موقع کې جاري کړو په دې وطن کې چې د دواړو خوا زبرځواکي هېوادونه دي، یو یې په اصطلاح اټومي ده او بل یې هم تقریبا اټومي شوی دی، خو په ظاهره کې پټه ده. نو دا په کار نه ده چې موږ د بهرنیو جګړه بیا د بهرنیو د ګټو جګړه بیا یو ځل په افغانستان کې جاري کړو، او خدای مکړه دا خطه د داسې یو حالت سره مخامخ کړو چې بیا به سبا ته خدای مکړه ټوټې ټوټې وي، او زموږ د واک به وتلی وي، او بیا به د پردیو واک دلته نافذ وي. بله، خو اوس مهال چې اسلامي امارات په ټولې جغرافیې باندې په افغانستان کې واکمن دی، هیڅ یوه وسله واله ډله د دوی په وړاندې په وسله والې مبارزې باندې بوخته نه ده، فرصتونه څومره مساعد دي چې موږ تاسې کولی وشو په لومړي سر کې د سیمې په کچه خپلو ګاونډیانو سره بحث او خبرې اترې وکړو، او هر څه له ډیپلوماتیکو لارو چارو څخه حلولی وشو؟ فرصتونه ډېر ښه ورته شتون لري. د فرصتونو لپاره تقریبا تیرو اتو میاشتو کې ډېر دوی دلته دننه بوخت پاتې شول دې مسایلو سره، طالبان یادوم چې دا باید داسې نه وای، او ډېر زر باید دوی په دې بریالي شوی وای، او دوی واقعا هغه عدالت ښودلی وای، هم ټولنیز عدالت او هم عمري عدالت دای ثابته کړی وای چې دوی واقعي د افغانستان د ولس استازیتوب کولی شي. له بده مرغه وخت ډېر زر چټکتیا سره روان دی، او لاسته راوړنې ډېرې ضعیفې دي او ډېر کم دي، بلکې دغه د زمونږ د روخان فکر قشر یا هغه کسان چې واقعا مسلکي دي، دوی د وطن نه په پریښودو باندې د مختلفو لاملونو، یا د ژوند د خطرې، یا د اقتصاد د خطرې، یا هر څه چې و مجبوره شوي دي وطن یې پریښوده. دا اوس چې طالبان غږ کوي په نورو باندې چې بېرته راوګرځي او باعزته ژوند په خپل وطن کې وکړي، په کم اساس، په کم منطق ویلی شي چې مثلا چا ته کومه برخه کې دا اعتماد کړی، کم مسلکي شخص په کوم مسلکي وزارت کې او معمولیت کې کینولی، یا د اقل د ولس نور وګړي او د نور قشرونه په دې نظام کې خپل ځای لیدلی دی چې وتوانېږي په دې سره اعتماد وکړي چې یو لس کسه خو د ولس نه هلته استازیتوب کولی شي، یا بې طرفه چې د دې تحریک پورې تړاو نه لري او دا وطن کولی شي دې حالت وژغوري. دا ځانځاني موږ په تېر څلور لسیزو کې تجربه کړي. ما ځکه څو واره اشاره کړې طالبانو ته چې تیر ترخې تجربې مه تکراروئ. د غوایي د کودتا د 15 کال نه را په دې خوا
مګر ډیر داسې ولیدل و ما ازمایل چې یو ګوندیز او هغه تک فردي چورتوي یا تک حزبي چورتوي په فارسي اصطلاح کې دا نتیجه نه ورکوي په افغانستان کې مګر دا چې افغانستان ولس د یو نظام شاته ولاړ وي او واقعي یو ټول شموله نظام وي هر وګړی د دې هېواد باید ځان پکې وشلیدلی او واقعي امانتدارۍ سره تعهد سره باید هغه وزارت او معینیت او ریاست یو چاته وسپارل شي څارنه بې له شکه دوی دې وکړي ودې څاري دوی دې تر نظر لاندې ولري خو په مقام کې باید سیستم دپاره مسلکي کس مقرر شي چې وشي کولی سیستم جوړ کړي کار جوړ کړي په دې هېواد کې او دا هېواد له دې حالت وژغوري د دې نه بغیر به ډېره ګرانه وي چې دا وطن په دې حالت کې نور دوام ومومي او خدای مکه ویش وساتلی حالت ډېر زیات نازک شوي دي او موږ ګورو چې هم د سیمې هېوادونه هم نړیوال مختلفې پلمې لټوي او په ځانګړې توګه دوی خپل ځانګړي په اصطلاح روزل شوي افراد لري چې هغه نه د ولس دپاره د منلو وړ دي او نه د حسني حکومت چې طالبان دي نه دو دپاره موږ په دې باندې پوهېږو چې طالبان ډېر زیات کوشش وکړو چې حداقل د فساد مخه ونیسي امن راولي یو هدف پورې دا مثبت ګامونه چې دوی اخیستي دا د ټولو دپاره زموږ دپاره د ولس دپاره هم ده د منلو وړ دی او دا نړیوال هم پرې حساب کوي په دې مسئله لیکن تر څنګ بیا دغه ځانځاني او دا په اصطلاح یوازې انحصارګري دا بیا چېرته موږ نه شي رسولی دا د هغه تر څنګ مثلا ډېر مهم مسایل لرو هېواد کې چې هغه ته اولویت یا لومړیتوب نه دی ورکړل شوی لیکن د هغه تر څنګ نور قیودات داسې رقم اضافه شوي دي چې افغانان بالکل تمه نه لري او ټول دا وایي چې طالبان خو ویلو چې ننني طالبان پروني طالبان نه دي دوی افراد خواته نه دي مګر نن ورځ تر بله چې ګورو هماغه عملي کېږي چې کوم 15 کاله وړاندې وو هماغه افراطیت خواته روان دي چې کوم ولس یې ناراض کړی او د دوی نظامونه د دوی نظام پرې ړنګ شو د خویندو سره د تعلیم مخالفت د دوی سره د کار مخالفت دا د یو ضعیف ایمان او ضعیف عقیدې ویندوی دی ځکه په 50 اسلامي هېوادونو کې خویندې هم تعلیم کوي هم کار کوي هم د وزارتونو په کچه رسېدلي او موږ د هغه څه خویندو او میندو د لمنو او پاک لمنو له موږ په دې دنیا کې روزل شوي چې هر یو اوس که د ماسترۍ او ډاکټرۍ تر مقام رسېدلي هماغه پاک لمنې میندې وي او خویندې وي چې په اصلاح موږ یې تر دې ځای رسولو بناً د دوی دغه مخالفتونه د دې لامل شوی دی چې په ولس کې نفرتونه خپاره کړي د دې نه بار کډو کړي او واقعا یو ملي مسلکي او یو پوه نظام او سیستم دی باید سره جوړ کړي ډیر زیاته مننه کور مودم ښاغلی سعادت چې په بحث کې مو راسره برخه واخیستله ډیر زیاته مننه کوم لیدونکو ښاغلی سید ذاکر شاه سعادت د سیاسي چارو کارپوه چې د ایران د اندېښنو په اړوندو مسایلو چې د افغانستان د سیاست او امنیتي وضعیت په اړوند یې لرلې دوی هم راسره برخه واخیستله او خپل نظر یې شریک په دې سره خبري ساعت هم پای ته رسوو له تاسې هم منندوی یم پاتې وخت بخیر.